بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درس کی مونگا اپشنو کی پروفنگ کی پارٹوکوریٹ کی تردیزی پوری خبر کرده وی تر دی قسمت پوری خبر کرده وی اٹومیٹک نمبر لیس پوری صحیح دا چسنگ اٹومیٹک لی مونگا نمبر را رو چیو بمولی که نقطہ فاصلہ لکل بیا انٹر بیا با نمبر را تلن دسی دی نروس تا مونگ سارا بارڈر لائن دی دام دیر زیاد استعمالی کی دا بارڈر لائن چی دی دس کار کی دا بارڈر لائن گورے زیاتر وقت تاسو کله کتابونه لیکي مثلا زدل ترازم لیکما هیستوری اف افغانستان هیستوری ان د افغانستان تاریخچه هیستوری اف افغانستان و دین لاند ز غواړم چې معلومات لیکم خو غواړم چې د معلومات او د عنوان ترمنځ یو فاصله وسی یو لاین غوند وسی کنه لاین ماته پکاره د ترازم د یو هډنګ ورکوم آل کنټرول 1 هډنګ 1 کچیر غواړه هډنګ ته ورکې آل کنٹرول 2 هډنګ 2 آل کنٹرول 3 هډنګ 3 د دې جنم کولې شو دې جنم کول چې ګوره هډنګ 1 هډنګ 2 هډنګ 3 دته مینوان ورک هډنګ ورک اوس دینه لاندې ماته دې یو خسته خون لاین پکار نو کچیر تاته لاین پکار ګوره نری لاین ته پکار درې دنه منفی ولیک یو دوا درې درې منفی انټر کلک کس کیږي موږ ته یو منظم لاین راوړي کچیر تاته لږ زره ډبل لاین پکار دی مساوی علامه درې دفعه ولیکه یو دوا درې انټر کلک چی راغی مساجس لاین بارډر راغی راته دا فرق که چیرې ته دوه دفعې دا کار وکړي یا یو دفعه کار وکړي دا کار نه کوي وینې متوجه ډیر فرق نه کوي خو د دریو نه کم نه اخلي که چیرې تاسو ته بل رقم لاین پکاره ګوره درې دفعې ستاره ولیکي دا بل رقم لاین راوړي موږ ته انټر کلک داسې لاین راته راوستو ضرورت کیږي ډیر زیاته لاینونه کتاب جوړولو شیانو کې که چیرې داسې لاین ته پکار دی لږ زره کو ګوګل لاین ته پکار دی انټر کلک دا ګوره بل رقم لاین موږ ته راوستو صحیح ده نو زیاتره خلک څه رقم کوي لاین چې رسمي شفت نیسي صفر باندې کلک کوي یا صفر داسې کلک کوي دا لاین دی ولکه دې لاین نه څه شته استفاده کوي دلته ښایسته ښایسته لاینونه ته خپله رسمولی شي مشکل نشته دا اوس وګورئ خو دې نه معلومات دی نه لري نو دا اوس وګوره دا څومره ښایسته لاین دی دا لاینونه دا مې څنګه راوستو دغه لاین دا لاین ګوره کیبورډ کې یو بټنه ده دغه اسکیپ نه لاندې یو بټنه ده زه دا کیبورډ راوړم دا اوس وګوره اسکیپ نه لاندې دغه بټنه ګوره شفت چې ونیسي په دې کلک کې نو دغسې لاین درته راوړي بیا دغسې لاین درته راوړي نو اوس که چیرې تاسو وایي چې یاره زه دغه شی نه غواړم دا د کار نه کوي دا لاینونه د کار نه کوي دا ډېر لاینونه زما نه خوښېږي مثلا دا بل لاین مې پاک نو څه چل وکړه راځه فایل ته آپشنس ته چې راغلی وښي آپشنس ته آپشنس کې پروفنګ ته آټوکوریک ته دلته چې راغلی ورته وایي بارډر لاین کار دې نه کوي اوکې کلک کړه نو اوس وګوره منفي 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 خدای دې چې سل دفعې ولیکې کار نه کوي بل دغه نه لاندې بل آپشن چې موږ سره دی په آپشنو کې په پروفنګ کې چې شی دی لیکلی دي ټیبلس که چیرې ګوره موږ خو ټیبل دیج نه راوړو که نه انزلټه به راغلو ټیبل به مو واخیسته یو کالم دوه کالم درې کالم څلور کالم پنځه کالم یا څو ګورئ په دې شکل به راغی اوس که چیرې تاته همدغه کالم ته وایي چې یاره خپل کیبورډ نه په شارټ کټ کې باندې دا کار کول غواړم څه چل به کوو شفت به ونیسي مثبت باندې به کلکې دا د ټیبل اول کالم شروع شوه بیا منفی منفی کوم ځای پورې غواړې دیځې پورې غواړم دغه ګوره دا د چې دغه مثبت لاندې چی راغله یو علامه راغله دا ځکه راځي چې دلته د آپشنو کې چا ګوتې وهلې دا لرې که دیځ نه موږ خپله ګوتې وهلې دا ګوره میت آټوکوریټ کې دې باندې چې دې کلک کړی بیا هغه شی راځي دې نه مې کلک لرې کړو اوکې مې کلک کړو اوس وګورئ نه راځي مثبت مې کلک کړو منفي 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 مثلا دیځې پورې یو کالم مثبت بیا منفي منفي بیا ماته مثلا دیځ کې بل کالم پکار بل کالم ماته بیخي خټ پکار تر اخیره پورې دیځ پورې پکار دی مثبت صحیح شوه مثبت انټر کلک کړم ته چیر جوړ شو ټیبل جوړ شو اوس که دا ټیبل غټې ټپ کلک کړه ټپ دا غټ شو اول هغه چې د عنوان لپاره دی را تا باید لږ زه نور هم غټ اوسي سلیکټ غواړې منځ ته راوړې دا سلیکټ کړه دلته راشه ټیبل لی آؤټ ته لاړ شو او مجو فقی لیکل سنټر کې اوسي که چیرې اوس ته هغه آپشن نه کلک لرې کې نو دا کار به کمپیوټر نه کوي اوس ګوره زه راغلم دلته آټوکوریکټ راغلم دین کلک لرې کړو نو اوس وګوره مثبت باندې کلک کړه منفي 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 مثبت منفي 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 مثبت یعنی شروع ټیبل یا د کالم درا به مثبت شي ختم وي بیا هم مثبت وشي انټر کلک اوس کار کوي نه کوي کار دغه نه لاندې بل آپشن چې موږ سره دی بل څه آپشن دی بل دی موږ سره تقریبا چې لیکلي دي دا به بیرته کلک کړم بلټ ان هیډنګ سټایل بلټ ان هیډنګ سټایل څه کار کوي که چیرې موږ په دې باندې کلک کړی ګوره یو شی زه ولیکم ومې لیکه چې افغانستان کله چې دوه دفعې انټر وکم یو انټر بل انټر دا خپله عنوان اخلي ګوره
ای کوم کته دوه د فینټر میو کین وانه واغسته خو کچی به ورس تیز وکی هو تیز تیز ګوره سوس نه لګر سپینګیرو غوندې تیز ونه نه غوندې ګوره یو ځل خونه کی ګوره دوه د فی تیز ډبل انټر کې او کچیره تاسو چې یاره دا کار زنه غواړم استاد دې نه کی اپشن ترازه دینه کلک لري کنه اوس وګورس په دا کار نه کوي اوس چې انټرنټ کې کیبورډ هم مې دا کې ورته کار نه کوي ګوره افغانستان ولیکو صحیح شو افغانستان او دوه دفعه ډبل انټر کوم ګوره لکه یو ځوان غو نه کار نه کوي بیا لړم کار نه کوي نو هغه چې کلک وسی ښه دی بعضې وخت تا ته عنوان په کاریږي ډبل انټر سره ستا لیکل څه کوي هیډنګ اخلي عنوان ته راځي دا دې په دی دی بل برکت او ورپسې بلې لیکلی دي Format beginning of list item like the one before it. Yani samana gorita. Zidal tarazama yo number mi wagast. Likal me khpal cheklu bold mem klu aw underline mem klu. Ulta likal ko salan likam chi what is computer and what for we use computer chiri asada par istemali. یا داسې چل مې وکړو دیسې پورې مې ولیکو چې واټ از کمپیوټر اینڈ واټ فار یوز د هغه نه وروسته دا سټایل مې ته لرې کړو یعنی انډرلاین مې ته لرې کړو بولډ مې ته لرې کړو څنګه مې لرې کړو دینه مې کلک لرې کړو دینه مې کلک لرې کړو اوس چې لیکل کوم ساده لیکل کیږي کنه کیږي واټ از ان کمپیوټر اینڈ واټ فار وی یوز صحیح شو لیکل مې ساده کړو کنه مې کړو ساده ساده دي خو چې کله زه انټر کلک کوم بیا لیکل کوم بیا ګور بولډ راځي بولډ راغلو کرانو خو ما ساده کړیو کنه ولې دا کار شو دا ځکه وشو چې تا کمپیوټر ته دلته ویلي چې وروره فارمټ بگیننګ آف د لیست آیټم لایک د ون بیفور مخې ته وګوره مخېنه چې څنګه وو هماغه شکل کې دا نوی لیست نمبر به څنګه فارمټ نو که چېرې زه دې نه کلک لرې کوم نو دا کار به بیا نه تکرارېږي اوس وګورئ زه راغلم دلته مې نمبر ورکړ ورته لیکل مې بولډ م کړو اټالیک مې انډرلاین مې کړو مې لیکه چې واټ از کمپیوټر صحیح شوه او بیا فاصله ورکړه دا دواړه مې تللې لیکړې هیډنګ او فارمټ اینڈ ورډ فار وی یوز دا مې ولیکو وی یوز هغه نور سم انټر کلک لیکل ساده لیکل کیږي ډیزاین پکې نشته دی پوښ په خبر باندې بل هغه نور ست چې دی ته اپشن چې دی ډیر نه پکاريږي خو پېسته کی وو چې فعال اوسې کړي چې فعال اوسې ټول چې فعال اوسې کړي دا یعنی دا ګوره زیاتره ځین کې دغه ډیر استعمالیږي دا اوس ګوره دا د دنیا زیات استعمال نه لري خو یګان وخت کې ضرورت شي یعنی هدف مې دا د ریکارډ کول ته دونه ضرورت نشه ریکارډ نه کې بیا بعض کسان فکر کوي ولاده پرې خو دې ویل دې پرې خو دا دا څه شي بلې لیکلي ګوره سیټ لیفټ ان فرست انډنت و ټاپ ان بیک سپیس ګوره کچیر دی باندې مون کلک کړی کلیک مې کړی لیکل ما سره کړی چې کله ټاپ باندې کلک ما فاصله ورکې انډنت ورکې ګور کچیر باکس سپیس باندې کلک ما انډنت فاصله به ته خدمتې ختمې کنه ختمې بالکل خو برعکس کچیر دا شی دا آپشن انتخاب شی به نو سی صحیح شو کدا دې انتخاب کړی نه اوس ته وګورې اوس کله چې ټاپ کلک لیکل ختم شو ک باکس سپیس باندې کلک لیکل توجه ورته نو دا چې کلک وسی خدای کله کله تا ته فاصله ورکړي ټول پرګراف ته نو په دغه شکل باندې کول شټاپ کلک بیرته پرګراف ته فاصله ورکړي ډبل اپشن شې دی نو دوست لاندې بلې چې لیکلې دی بلې لیکلې دی ډیفاین سټایل بیس اون یور فارمټینګ کچې دا کلک کړي او کله کلک نه کړي خو چې کلک وسی خدای هر رقم سټایل چې تدل جوړ کړي مثلا تا یو لیکلو کړو دلته دا لیکل انتخاب کو ډیزاین نو سټایل جوړ کو صحیح شو نو سټایل جوړ کو هغه نو دلته راځي او هغه ته هر څه کې استفاده کولای شي نو دا موږ سره چی شي د ورډ پروګرام د پروفینګ د اټو کریکټ اټو کریکټ اټو فارمټ از یو ټایپ مکمل اپشن دی